बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मूंग बनन पदी लेक्चर के द एक्सरसाइज 1.6 क्वेश्चन नंबर 4 को क्वेश्चन नंबर 4 के मूंग लरा कड़ी ची द लेंथ ऑफ ए रेक्टेंगुलर प्लेग्राउंड यो प्लेग्राउंड आगा मूंग सरा रेक्टेंगुलर शेप के ठीक शो नो द लेंथ ऑफ ए रेक्टेंगुलर प्लेग्राउंड द लेंथ ची दे इज ट्वाइस इट्स वेट द लेंथ शो द वेट शो द लेंथ द वेट पर निस्बत ट्वाइस थे मतलब कुदा 2 इन दा 4 कुदा 5 इन दा 10 सही दा ट्वाइस थी द पैरामीटर इज 30 पैरामीटर ची हुई 30 दी फाइंड इट्स डायमेंशन द दे डायमेंशन मालूम दी मतलब लेंथ और विड्थ मालूम दी ठीक शो और पैरामीटर से तो पैरामीटर ची दे द सलोर वाला साइड नहीं लेंथ और विड्थ दा दे चकम देनो पैरामीटर जी मतलब द दो लेंथ्स थी और दो विड्थ्स थी ठीक शो नो 2l + 2 विड्थ का ना دا د پیرامیټر دی صحیح دا کوېسچن لیکو موږ سولوشن طرف ته راځو ښه بله خبره هم دا کوله چې دا کوېسچن چونکې د میټرس په چپټر کې ورکړی نو دا د میټرس په طریقه موږ نه کول غواړي صحیح ده نو دا انورژن میتھډ باندې کېږي او کریمر رول باندې کېږي نو کریمر رول چونکې د انورژن په نسبت ډېر شارټ دی نو موږ په کریمر وکړو د دې بله ډایرکټ طریقه هم ده ډایرکټ طریقه چې ده نو هغه ده کریمر رول نوم شارټ ده صحیح ده دا موږ سره کوېسچن نمبر 4 شو دا موږ سره یو ریکټینګولر پلیګراوند دی صحیح ده دوی څه وایي چې موږ سره د پلیګراوند چې دی لمبایي ما د ایکس نه شو کړه ټیک شو لینث مې د ایکس نه شو کو او بیټا د وای نه ټیک شو اوس په کنډیشنز کې وایي چې لینث د بیټ نه به 2 ټایمز سی وای صحیح ده x چې دی دا به د لینث چې دی دا به د بیټ 2 ټایمز وي صحیح ده x = 2y اوس دا 2y به زه دې خوا راوړم دا به شي x - 2y = 0 نه یو اکویشن شو ها بله خبره پکې موږ له راکړه چې پیرامیټر از 30 نو پیرامیټر څه شی دی دا د لینث دی صحیح شو x او دا لینث شو او د ویډث شو نو د پیرامیټر چې دی دا څلور واړه سایډونه نو دا 2x دی او دا 2y دا د پیرامیټر دی صحیح ده موږ سره د څلور سایډ څه دي x + y + x + y دا لینث او ویډث ټیک شو x + y او x + y دا د 30 برابر دی نو x او x دا 2x شو پلس y 2y شو 30 نو x + y 2 کامن شو 30 شو نو x + y = 15 شو صحیح شو ها دا موږ سره اکویشن 2 راغی اوس دا موږ د کریمر رول په تھرو سالو کو کریمر رول په تھرو به څنګه سالو کو اول به دا ز میټرس فارم کې ولیکم میټرس فارم کې به څنګه لیکم ها یو دا اکویشن شو او یو دا شو ها دا سټانډرډ فارم تاړو موږ سره سټانډرډ فارم کې چې نو هغه دلته پلس وي ښه دا ماینس یې دا 2 سره یو y = 0 شو صحیح شو دا اکویشن 1 دی دغه نه دا شو ځکه چې سټانډرډ فارم ته مې راواړو ټیک شو دا شو نو اوس موږ سره چې میټرس فارم کې دا لیکو نو دا به موږ سره دلته کې دا د دې دا a وي صحیح ده دا بی وی ورسره دا میګنیچود دا سی وی او دا ډی وی پریویس لیکچر کې مونږ ویلې دي سی ټیک شو نو دا دلته به د دې میګنیچود راوالو دا 1 شو د دې دا -2 شو د دې دا 1 شو او د دې دا 1 شو بیا ورسره دلته لګي x او y ورسره لګي او ایکول ټو دلته m او n وینو m مونږ سره سي دا دلته کې 0 دی او دلته 15 دی 0 او 15 دا موږ سره A میټرس دی دا X میټرس دی او دا B میټرس دی اوس کریمر رول چې دی کریمر رول کې موږ سره د X ویلیو ډایرکټ چې اب د څه برابر وي د AX ډیټرمنټ او د A ډیټرمنټ خو AX څه شی دی دا زه تاسو ته وایم او Y بچي هغه به د AY ډیټرمنټ او A ډیټرمنټ برابر وي ټیک شو اوس AX څه شی دی نو AX چې موږ معلومو نو AX نه دی دا چې کوم کالم دی صحیح ده دا
دا کالم به سمپلی په دې دا MN چې دی په دې باندې ریپلیس شي. دا الیمنټس په خپل ځای لګي او دا 0 15 دا به د دې کالم په ځای لګي. نو دا به موږ سره AX میټرس شي. دا 0 15 مو لګاو د دې په ځای 0 او 15 او -2 1 به په خپل ځای لګي -2 او 1. دا AX میټرس شو او د دې ډیټرمنټ پوس معلوم کو. دا به شي 0 -2 15 او 1. دا به موږ سره شي 0 او ملټیپلای 1 نه به 0 راشي ماینس به لګي او -2 ملټیپلای 15 به شي. نو دا به موږ سره دا ماینس په خپل ځای لګي او دا ماینس په دې سره شي به ډایرکټ پلس شو او 15 2 زار به 30 شي. دا موږ سره د AX ډیټرمنټ راغی. صحیح شو. اوس AX خو موږ ډیټرمنټ معلوم کو. اوس چې دی مونږ به AY معلوم کو. صحیح ده. نو AY به مونږ سره داسې برابر وي. AY میټرس چې دی AY میټرس دا کالم نه دی دا به سمپلی په دې باندې ریپلیس کو په MN باندې. صحیح ده. او دا به په خپل ځای لګي دا به AY وي. صحیح ده. چې څنګه X کې دا ریپلیس کو په Y کې به دا ریپلیس کو. مونږ سره به دا 1 1 به دا په خپل ځای لګي او د دې -2 او 1 په ځای به سمپلی دا 0 15 لګي 0 او 15. دا AY میټرس شو. اوس د دې ډیټرمنټ معلومو. ډیټرمنټ دا به داسې شي 1 0 1 او 15. دا به موږ سره شي 1 او 15 به ملټیپلای شي 1 ملټیپلای 15 او ماینس به لګي او 0 1 به ملټیپلای شي په 0 شو. دا به موږ سره AY ډیټرمنټ موږ سره راشي 15. ٹھیک شو. ها اوس AY معلوم شو AX معلوم شو. اوس د A ډیټرمنټ معلومو ځکه چې موږ سره X او Y کې دا A ډیټرمنټ دی. ها نو A ډیټرمنټ معلومو. نو A ډیټرمنټ په موږ معلوم کو. A میټرس موږ سره دا دی. ټیک شو. دا شو 1 1 -2 1. ډیټرمنټ کوم ډایرکټ ولیکو سیده لاینز راکاږو. ها ټیک شو کنه. دا چې موږ د ایکویشن او د ایکویشن چې موږ سټانډرډ فارم کې لیکلو ډایرکټ په میټرس فارم کې د کې دا A دی دا X دی او دا B دی. صحیح ده. نو A میټرس د ډیټرمنټ معلومو. نو A میټرس ډیټرمنټ دا موږ سره برابر شو 1 او 1 به ملټیپلای شي 1 1 زار 1 او ماینس او 1 او -2 به ملټیپلای شي. نو دینه به 2 1 زار 2 راځي خو -2 وي. نو هغه ماینس او دا ماینس په پلس شي. دینه به 3 راشي. A ډیټرمنټ موږ سره 3 راغی. اوس X په معلومو. ټیک شو. صحیح ده. موږ سره چې کوم دی دا X او Y صحیح ده دا به معلومو. ټیک شو. د ایکویشن کې چې کوم دی X او Y دا X او Y چې دی د لینث او ویډث دی. صحیح ده. نو X به موږ سره برابر شي دا AX ډیټرمنټ ډیوایډ بای A ډیټرمنټ. AX ډیټرمنټ موږ سره دا دی 30. صحیح ده. او A ډیټرمنټ موږ سره دا دی 3. دا کټ شو دی نه 10 راغی. مطلب X دا چې دی 10 دی. د دې دا کوم چې لینث دی دا موږ سره 10 راغی. صحیح شو. اوس دغه معلومو Y به معلومو دا بیټا. نو Y موږ سره برابر دی د AY ډیټرمنټ او د A ډیټرمنټ. ټیک شو. دا فارمولې موږ لیکلي دی Y د AY او A او د X د دی دا کریمر رول دی. صحیح ده. نو AY موږ سره چې دی دا ویلیو د 15 او دا A ډیټرمنټ موږ سره چې ده هغه 3 ویلیو ده. نو 3 5 زار 15. نو Y موږ سره 5 راغی. دا موږ سره سره لاله 5. اوس وګورئ کنډیشن کې څه ویلیو چې لینث چې دی د ویډ نه ډبل دی 2 ټایمز ځکه نه 5 ته دا 10 دی ډبل دی کنه. دا کوېسچن دلته کې سوالو شو. موږ پیرامیټر د ډایمنشنز X او Y معلوم کړل. دا کوېسچن دلته کې سوالو شو. صحیح شو. خو د دې یو بله طریقه هم ده. بله طریقې دا ده چې موږ سره د ایکویشن څه دی دا چې کوم موږ راوښیو د کنډیشن نه چې X - 2Y = 0 او بلې د ایکویشن دی چې X + Y = 15.
دا دوه دي دا به موږ څنګه دا دواړه ایکویشن مو ولیکو دا به سمپل د یو بل نه سبټریکټ کو څه به کو فرض کړه دا ایکویشن 1 دی او دا 2 دی موږ به ولیکو چې سبټریکټ ایکویشن 2 فرام 1 ټیک شو ایکویشن 2 دا به ولیکو بیا به دا سټیپ ولیکو دا غینه بس ګوره د دې سمبل پلس دی دا به نیگیټیو شي د دې سمبل پلس دی دا به نیگیټیو شي د دې سمبل پلس دی دا به نیگیټیو شي دا به کټ شي minus 2y او minus 3y دا minus y دا به minus 3y راشي او equal to او دا به minus 15 راشي نو بس دا minus کټ شو او y دا 3 به هول ډیوایډ بشي نو 15 divided by 3 نو 5 راشي وګوره y ویلیو معلومه شو کنه په دومره سټپ کې معلومه شو صحیح ده ها اوس x معلومو دا y نه ده put y equal to 5 and یا په 1 کې واچو یا په 2 کې واچو موږ په 2 کې واچو ها د دې ویلیو پټ کو پکې دې 2 کې نو 2 ایکویشن دې موږ سره x plus y equal to 15 x plus y سره 5 ته equal to 15 نو x equal to دا 5 چې اخوا وړي plus 5 دی نو minus 5 شي نو 15 نه چې minus 5 لاړ شي نو 10 راشي دا اوس وګوره دا موږ سره x او y معلوم شو صحیح شو دا په دومره سټپ کې معلوم شو او یوزینګ تھرو کرامر رولز دا وګوره ټول پیج په ډک شو چونکې دا کوېسچن دا 1.6 کې دی د میټریسز په ایکسرسایز کې دی دغه وجه نه دا موږ په میټریس رول باندې کو په کرامر رول ادروایز چې دا سه منشن نه نو دا ډایرکټ په دې طریقه باندې کیږي او په دوه درو سټپو کې کیږي دا کوېسچن هلته ختم شو